د مظلومانو په فریاد د پابندي ولګي په یو کېدو یې خلک دا دې پټیم کړي کسي دا بیا ووایه او تر صاحب ارشاد په دې خفه نه یم چې چا مې په سر لاس کېنښو په دې خفه نه یم چې چا مې په سر لاس کېنښو خفه په دې یم چې تا مې په سر لاس کېنښو او مېرنې مور راباندې تل د کور کارونه کړي بیبي مې نه وه نو بابا مې په سر لاس کېنښو خلکو ویل دا سړی مکر کوي جوبل نه دی خلکو ویل دا سړی مکر کوي جوبل نه دی چې دا مې واورېدل نو بیا مې په سر لاس کېنښو د ناکردو دې رانه اوس خلک ګیلې نه کوي عجیب سړی و مخ هېڅ چا مې په سر لاس کېنښو ډېر ښکلی عجیب صاحب ډېر ښکلی بس عجیب صاحب زه به ته په دې روانو حالاتو دغه کتاب پوښتنه مینه چې دلته هر سړی غلام د ګریوانه نیسي هر سړی غلام د ګریوانه نیسي او دلته څوک باچا ته ګوته نه نیسي او غلا به تل د سترګو خاوندان کوي او لاس ګزارېدو له وخت ړانده نیسي او دغه څو نوي شعرونه چې نور د دې جنګ د اوږدېدو بانې له څه پاتې دي نور د دې جنګ د اوږدېدو بانې له څه پاتې دي خو دغه موټی پښتونخوا او پښتانه پاتې دي او دا د غفلت په خوب وده خواره واره پښتانه څه مې راویښ کړل خلاصه رانه وده پاتې دي او سی به حساب به کوو خو وخت احتساب چې راشي سی به حساب به کوو خو وخت احتساب چې راشي ډېرې خبرې مې لا تا ته په خوږ زړه پاتې دي او تا که په ما باندې غنم د خپل پنجابه بند کړه تا که په ما باندې غنم د خپل پنجابه بند کړه زه خو هم پښتون یم زما سره اوبه پاتې او دغه څو شعرونه نور چې زړه او ذهن روغ وي خو ارمان پکې ترمنځ شي زړه او ذهن روغ وي خو ارمان پکې ترمنځ شي او رانه یارانه شي چې سود زیان پکې ترمنځ شي او زه چې اراده د درتلو ستا کلي ته جوړه کړم نو ګوره د خدای کار ته چې باران پکې ترمنځ شي مننه چې زه چې اراده د درتلو ستا کلي ته جوړه کړم نو ګوره د خدای کار ته چې باران پکې ترمنځ شي او جنګ به د خانانو وي خو یو بل پکې نه وجني او مري هغه کمبخته دیکانان پکې ترمنځ شي او اور به ستا د شونډو نه پخوا اینه غستې او خدا شکر وباسه چې پیزوان پکې ترمنځ شي اور به ستا د شونډو نه پخوا اینه غستې او خدا شکر وباسه چې پیزوان پکې ترمنځ شي او ښه زمونږ خبره روغې صلحې ته نږدې شي خو څه وکړم او ترغه مازان پکې ترمنځ ډېر ښکلی او تر صاحب او قسم په خدای که به په دې یوه ذره خفه یم قسم په خدای که به په دې یوه ذره خفه یم په والو نه یم لالا ستا په نشه خفه یم د کلي خلک مې د تش کور تماشې له راځي سیلې دې ورکه شي په خپله دروازه خفه یم د کلي خلک مې د تش کور تماشې له راځي سیلې دې ورکه شي په خپله دروازه خفه یم زما د ډېرو ارمانونو بې وادې قاتلې ستا په ډولۍ نه یم په خپله جنازه خفه یم او چې مخنیوی د هر سامراج وکړو نو څنګه به وي چې ټول راټول شو احتجاج وکړو نو څنګه به وي او چې په ټوپک باندې تارونه د رباب وتړو چې په ټوپک باندې تارونه د رباب وتړو چې اتفاق په دې رواج وکړو نو څنګه به وي لږه شانسا واخلئ اختیار د کورسۍ مه ورکوئ لږه شانسا واخلئ اختیار د کورسۍ مه ورکوئ چې لږ تحقیق یې د مزاج وکړو نو څنګه به وي د زړه زخمونو مې اوبه کړي دي سړکې کوي چې ستا په شونډو یې علاج وکړو نو څنګه به وي او چې هر انسان له مینه ورکړو هېڅوک پاتې نه شي چې په دې خلکو داسې راج وکړو نو څنګه به وي مونږ چې عجزه ښه ته ښه او بد ته بد ووایو چې لږه مرسته د سماج وکړو نو څنګه به وي ډېر ښکلي حاجي صاحبه زه به ته دغه څو شعرونه چې یاره دا چا وې چې د رنګ جوسي او ذات نه پېژنده شي دا چا وې چې د رنګ جوسي او ذات نه پېژنده شي سړی خو د خوی خصلت او د خیالات نه پېژنده شي او په کومو محفلونو کې چې ناسته پاسته کړینو په کومو محفلونو کې چې ناسته پاسته کړینو د هغو د تاثر او تعلقات نه پېژنده شي
او ګریوان سیري کول د لیونتوب څه نښه نه ده د اصله لیوني د خپل صفات نه پیژندي او په تشو ناز نخرو د چا کردار نه معلومیږي د ژوند د هلو ځلو د اوقات نه پیژندي شي او د ډیرو شاعرانو شاعري که نوره وي خو او ته رستا غزل پکې د سوات نه پیژندي ډېر ښکلي عجیبه خوب وینم چې ما سره ماران وده دي خو چې راویښ شوم نو خوا کې مې یاران وده دي عجیبه خوب وینم چې ما سره ماران وده دي خو چې راویښ شوم نو خوا کې مې یاران وده دي د دې ټوپکو سوداګرو ته لږ سوال وکړی چې ډزې نه کوي زانګو کې ماشومان وده دي د دې ټوپکو سوداګرو ته لږ سوال وکړی چې ډزې نه کوي زانګو کې ماشومان وده دي خدای یې راویښې کړې خو ما ورته چې سترګې مه کړې خدای یې راویښې کړې خو ما ورته چې سترګې مه کړې زما د قام بچي د امن په ارمان وده دي سپکه خبره ده په خوله باندې مې نه راځي خو پیغلې به ولې څوکۍ نه کوي ځوانان وده دي باران وریږي له جونګړې نه مو ونه شړي زما بچیه چغې مه وهه خانان وده دي مننه او تاسو د دروغجن سړي په یاد د پابندي ولګي په زنده‌آباد او مردآباد د پابندي ولګي چې بېګناه د خلکو وینې تویوي په پیسو د دې وطن په هر جلاد د پابندي ولګي زما د ژبې صحافیانو ته روزګار جوړ کړی د مظلومانو په فریاد د پابندي ولګي په یو کېدو یې خلک دا دې پټیم کړي په یو کېدو یې خلک خفه وي بیا چودنې کوي د پښتنو په اتحاد د پابندي ولګي د چا عاجز د زړه دنیا چېرته ورانه نه کړي ستا د خورو زلفو په باد د پابندي ولګي دا بیا ووایه چې د بیګار په وخت چې هر سړي ته یاد یو دا احسان د غریبۍ را باندې لا دی او یاره ته راپسې مه ګرځه په غرونو څوک نه څوک په مې مړو ویني چې دا دی ما خو یې که دلته زه سیره پوتر یم دا خو هر سړي نه راوګودر خطا دی ډېر ښکلی